بیا راځو د خپل لیکچر اخیرنی چې کوم زموږ سره ټاپک دی هغه ټایپس آف ریسرچ دی. نو تاسو ته چې ما څنګه وویل چې ما زیاتره فوکس یا زیاتره چې کوم هیلپ ما اغستې هغه ما د لارنس نیومن د کتاب نه اغستې دی. نو دلته چې هغه څنګه ډیویژن کړی دی د ریسرچ د سوشل ساينس ریسرچ څنګه هغه دا تقسیم کړی دی په مختلفو هیډینګس کې او په مختلفو اړخونو سره یې دا کتلی دی دی ایکسپلین کړی دی. نو زه هم په هغې باندې په هغې طریقه سره به زه تاسو ته ایکسپلین کوم. نو د اولنۍ چې د کوم په کومه طریقه سره د د ریسرچ ټایپس یاد کړي دي نو هغې څه کړي د یوز او د آډینس خبره کړې ده. نو په دې کې اولنۍ چې کوم په یوز ان آډینس کې زموږ سره کوم ټایپ دی هغه بیسیک ریسرچ دی. نو بیسیک ریسرچ مونږ څه ته وایو؟ دې ته مونږ اکیډمیک ریسرچ هم وایو، دې ته مونږ پیور ریسرچ هم وایو. دا هغه ریسرچ دی چې دا څه کوي، ستا سره بنیادی چې کوم ستا سره علم وي د څه سبجیکټس د ډسپلینس هغه ستا سره څه کوي هغه په هغې باندې دا تا سره نور کنټریبیوشن کوي هغه بیلډ کوي او ستا سره تیریز هغه ټیسټ کوي. نو چې تیری ټیسټ کوي هغه یا ریپیوز هغه یا ریپیوټ شي نو ستا سره نوې کنټریبیوشنز کیږي. نو چې کوم دا تھیریټیکل کنټریبیوشن کیږي او د نالج ته ستا د ډسپلین کنټریبیوشن کم کیږي نو دغې ته مونږ بیسیک ریسرچ وایي. بیا مونږ راځو سیکنډ نمبر هغه اپلایډ ریسرچ دی. اپلایډ ریسرچ مونږ څه ته وایو؟ اپلایډ ریسرچ چې کوم زمونږ پریکټیکل سلوشن ورکو مختلفو مسلو ته چې امیډیټ نیډز وي او زمونږ سره سپیسیفک نیډز وي او زیاتره چې کوم پریکټیشنرز وي د هغو دپاره مونږ دا کوو نو دغه ته مونږ اپلایډ ریسرچ وایو. مونږ چې کله دغه تھیریټیکل یا د بیسیک ریسرچ ته نالج راواخلو هغه په فیلډ کې اپلای کوو چې مونږ په څه مسلې حل راوباسو نو دغه ته مونږ اپلایډ ریسرچ وایو. تاسو که دلته کې وګورئ نو دلته کې وای کوېسچن د انسر کوي دا بیسیک ریسرچ او اپلایډ ریسرچ ستا سره څه کوي دا پریکټیکل سلوشن ورکوي ځکه چې تا چې کوم وای کوېسچن انسر کړی دی نو هغه ستا سره دا هغه بیا د هغې مسلې حل دلته کې دا راوباسي. ښه، بیا په دې کې دننه په اپلایډ ریسرچ کې زموږ سره بیا ایوالویشن ریسرچ دی. نو چې مونږ غواړو چې کوم تا پروګرام یا لانچ کړی دلته کې مونږ دا خبره کړې وو چې پریکټیشنر یا کلینیشنز دپاره ته ورکې دلته کې چې کوم ستا سره په بیسیک ریسرچ کې چې کوم آډینس دی هغه ساينټیفیک کمیونټي وي. دلته چې ستا سره کوم اپلایډ ریسرچ کې زموږ سره آډینس وي نو هغه کلینیشن یا پریکټیشنرز ورته مونږ وایو کم ګورمنټ پریکټیشنر وي نو هغې لته دا سلوشن ورکوي. نو ته که غواړې چې زه څنګه دا پروګرام کار کوي او که نه کوي دا څنګه مطلب هاو ویل پروګرام از ورکینګ او پرفارمینګ نو د هغې دپاره چې کوم مونږ ریسرچ یوز کوو یا کوو نو هغې ته مونږ ایوالویشن ریسرچ وایو. بیا زموږ سره اکشن ریسرچ دی. اکشن چې مونږ غواړو چې څه داسې څه سوشل چینج راولو څه پولیټیکل څه سوشل ګولز لرو اکنامیک ریفارمز راولو او د هغې دپاره چې کوم ریسرچ مونږ کوو نو هغې ته مونږ اکشن ریسرچ وایو. تاسو به کتلي یي دلته کې خو نه په پاکستان کې یا زمون چې کوم دا ډیولپینګ کنټریز دي په دې کې خو دونه دا پولیټیشن داسې ریسرچ میسرچ نه کوي خو زیاتره داسې مومنټس وي سوشل مومنټس وي چې هغوی خپل ریسرچ کوي خپل سټیټسټیکل ډیټا راوړي او په هغې باندې خپله چې کومه ایجنډه وي کوم ګولز وي هغه پې بیا سپورټ کوي چې دا زمونږ ریسرچ دی. ښه، بیا مونږ راځو چې هلته کې خو د دې نه مخکې مونږ وویل چې یوز ان آډینس نو اوس راځو پرپز آف ریسرچ ته په مقصد د ریسرچ د دې په بیسیس سره کم کم کلاسیفیکیشن کړی دی. نو په هغې کې اولنۍ د ایکسپلوریټری ریسرچ. ایکسپلوریټری ریسرچ څه کوي؟ دا اټ ایگزامینز ا لیټل انډرسټوډ فینامنا
زمون سره چې کله دې ټکی ته وګوره کنه اکسپلور کوي نو اکسپلوریټری ریسرچ ورته ځکوي نو یو یو پینام ناوی هغه ډیره څوک پی دومره لک ډیر کم نالج ورته د خلکو حواله سره ډیر د سی ایشوز چې هغه باندې ډیر کم کار شوی نو هغه چې تکل اکسپلور کې نو ته بیا سکه ډیر ریفاینډ کوېسچنز ته دا غی نه لاړ شي نو دې ته مونږ سوایو اکسپلوریټری ریسرچ ورته وایو بیا زمون سره دویم دی ډیسکریپټیو ریسرچ نو دغه دی ورډ ته وګوره ډیسکریپشن دا کوي نو دا سکه ستا سره یو پکچر ډرا کوي پینټ کوي یو تصویر تاسو ته را جوړی او دا کم کوېسچنز انسر کوي هو وین ویئر هاو کوېسچنز چې کوم ډبلیو ایچ کوېسچن دي دا ستاسو سره دا انسر کوي بیا راځو مونږ دریم ټایپ ته هغه دی اکسپلینیټری ریسرچ اکسپلینیټری ریسرچ سشی ته اکسپلین کې هغه جسټیفیکیشن مونږ چې وایو ولې داسې ایونټ هغه راځي یا مونږ هغه څنګه الابوریټ کولی شو د دې سره سره مونږ چې کوم تیریز ټیسټ کوو هغه زمونږ سره څه کوي هغه اکسپلینیټری ریسرچ سټڈی کوي بیا د دې نه علاوه زمونږ سره د ویدن او اکراس کیسز خبره مونږ کوو چې کوم دلته ټایپس زمونږ سره دي مین هیډینګ د لاندې چې کوم مونږ کلاسیفیکیشن دلته زمونږ سره شوی دی نو په هغې کې اولنې زمونږ سره دی کیسټډی ریسرچ کیسټډی ریسرچ مونږ څه ته وایو کیسټډی ریسرچ دا ان ډیپت اگزامینیشن وي د اکسټینسیو اماؤنټ آف انفارمیشن اباؤټ فیو یونټس او کیسز چې ته کله په یو په لګو یونټس باندې یا په لګو کیسز باندې فوکس کې نو چې ته کله یو داسې څه تاسو به کتلي یو کیس یا کیسز راواخلی او هغه ته سټډي کې نو هغه کې ستا سره انفارمیشن ډېر سیوا راځي که نه دلته چې څنګه ما خبره وکړه اکسټینسیو اماؤنټ آف انفارمیشن ته هغه اگزامین کې ځکه چې ته په یو خاص کیس یا کیسز باندې یا خاص یونټس باندې ستا فوکس وي او هغې کې یو خاص پیریډ وي یا یو پیریډ وي یا مختلف پیریډ آف ټایم کې ته دا سټډي کې دي ته مونږ کیس سټډي ریسرچ وایي بیا په دې پسې اکراس کیس ریسرچ دی چې دا زیاتره چې کم کوانټیټیټیو انفارمیشن کوانټیټیټیو مینز په نمبرس کې په سټیټسټکس کې چې تا کم انفارمیشن اوچت کړي او د ډېر غټ کیسز نه تاسو اوچت کړي نو د 13 والا د 3000 پورې دلته ما مینشن کړي دي او دا په دې کې په د کیسز په داسې لږ اړخونه یا فیچر روز ته مونږ ویلی شو چې په هغې باندې د دوی فوکس وي ښه بیا د دې نه راځو تھرډ نمبر ټایپ ته هغه دی کراس سیکشنل ریسرچ نو دا ډېر کیسز سټډي کوي خو دا په یو پوینټ کې دیته ګوري ون پوینټ ان ټایم په داسې ټایم کې ورته ګوري مختلف داسې ایشوز وي چې هغه په مختلفو ټایمونو کې هغه په مختلف شکلونو کې خو ته په هغې باندې تش په دقې اړخ ولته فوکس کوې چې دا په هغه ټایم کې څنګه و اوس څنګه دی او بیا څنګه دی نو دغه زمونږ سره کراس سیکشن چې مونږ کله کوو نو تاسو ته پته وي چې کراس سیکشن نه زمونږ څه مطلب وي نو کراس سیکشنل ریسرچ دا څه کوي اگزامین کوي انفارمیشن فرام مینی کیسز اکراس ایٹ ون پوائنٹ ان ټایم بیا مونږ راځو لانګټیونل ریسرچ ته لانګټیونل ریسرچ څه کوي دا ډېر کیسز یا یونټ دا سټډي کوي مور دین ون پوائنٹ ان ټایم دلته کې ون پوائنٹ ان ټایم په کراس سیکشنل ریسرچ کې او لانګټیونل ریسرچ کې دلته کې څه کوي دا په ډېر یونټس دا هم سټډي کوي خو دې کې څه کوي هغه ټایم پیریډ څه شی دی هغه مختلف دی هغه په ډېر ټایمونو کې هغه سټډي کوي بیا د دې چې کوم د ریسرچ زموږ سره کوم
مونږه ډیسټینکشن کو یا ټایپ سمو سره یا کلاسیفیکیشن شوی دی هغه د ډیټا مطابق ته د کوانټیټیټیو ډیټا دی او د کوالټیټیو ډیټا دی اوله کې به مونږه کوانټیټیټیو ډیټا وایو کوانټیټیټیو ډیټا کې چې کوم اولنې ټایپ ته هغه ایکسپریمنٹل ریسرچ دی ایکسپریمنٹل ریسرچ دا د کوانټیټیټیو ریسرچ دی چې پای کې سکه ریسرچر دا څه د خاص سبجیکټس لپاره یا د خاص ریسرچ پارټیسیپینټس لپاره هغه کنډیشنز هغه کنټرول وساتي او د نورو لپاره هغه کنټرول ونه ساتي د دې لپاره دا معلومی چې د دې سفر راضی وکنه نو زه به داسې ووایم چې تاسو داسې څه ګروپ راوستی او هغه تا په یو خاص سچویشن دی ورته را جوړ کړی وي هغه ته انډرسټینډ کې خپل دی ورته یو کنټرولډ انوایرمنټ را جوړ کړی وي او یا ته تللی بهر په ریئل چې کوم انوایرمنټ دی په ریئل سیټنګ کې ګوري نو یا په دغه ځای کې ورته ته داسې یو سچویشن یا کنډیشن جوړ کړي نو دې ته مونږ سو ایکسپریمنټل ریسرچ او چې څومره سایکالوجیسټ سایکالوجي کې چې څومره ریسرچز وي هغه زیاتره ایکسپریمنټل ریسرچ وي د څه سبجیکټس لپاره کنټرولډ انوایرمنټ وي د څه لپاره هغه نوی د دې لپاره چې دیو د پرکونه هغه انډرسټینډ کی بیا مونږ د نه بعد دویم نمبر زموږ سره دی سروې ریسرچ دا هم کوانټیټیټیو ریسرچ ته چې پای کې ریسرچر سیستماتیکلی د ډیرو خلکو نه چې ته سیم کوېسچنز وکي او دا غوغه انسر ریکارډ کړي ته مونږ سروې ریسرچ وي تاسو به کتلی کنه سروې کې خوده غي چې سروې فارم د ته درکړی یو ټول یو شانتي کوېسچنز یو ټول ولا هغه شان انسر چې د چاسه په ځین کې دغه مطابق انسر ورکي نو دغه تبياري کاټ کې دغه تمنګ سروې وایي زیاتره سرویس دغه سکیږي تاسو به کتلی کنه د سیاسي چې څومره سرویس کیږي خلکو پبلک اپینین چې معلومه هغه په دغه طریقه سره کوي خو بیا زمو سره دریم نمبر دی نان ریاکټیو ریسرچ دا زمو سره یو ریسرچ میتھډ دی په دې کې دا سوي چې کم سبجیکټس وي کم پارټیسیپینټس وي هغه د دین نه خبر چې مونږه سوک سټډي کوي ته خو یې لګیای خلکو ته تا ابزرویشن کې ز ریسرچ هغه ته پته نه وي نو دغه ته نان ریاکټیو ریسرچ وي بیا کنټینټ انالیسس دی کنټینټ انالیسس چې کله مونږه د کمیونیکیشن چې کم کنټینټ وي هغه ریکارډ کو هغه بیا انالایز کو دې ته مونږه کنټینټ انالیسس وایو ا میډیا چې څومره د دې چې کم انالیسس خلک کوي یا ریسرچرز کوي دغه ته مونږه کنټینټ انالیسس وایو بیا راځو پنځم نمبر ته هغه ته مونږه اگزیسټینګ سټټیسټکس ریسرچ وایو تاسو کتلی زموږ سره ډېر سټټیسټکس دي راغلي دي اوس هم ګورنمنت دا بجټ راغی د ان جی اوز خپل سټټیسټکس وی د چایلډ ابیوز حواله سره د جنډر ډیسکریمینیشن حواله سره د وایلنس حواله سره نو دا ټول خبرې دا چې څومره ډیټا سټټیسټیک ورته چې دا ته واپس کله ری ایگزامین کې او د دې انالیسس کې د دقیق کوانټیټیټیو ډیټا د ته مونږه اگزیسټینګ سټټیسټیک ریسرچ وایو بیا راځو کوالټیټیو ډیټا ته د کوالټیټیو ډیټا د لاندې چې کوم زموږ سره ډیسټینکشن دی یا کوم کلاسیفیکیشن دی هغه ټایپس دی هغه اولنې زموږ سره فیلډ ریسرچ دی فیلډ ریسرچ دا یو کوالټیټیو ریسرچ چې ریسرچ سره کوي هغه ډایرکټلی ابزرو کوي او ریکارډ کوي نوټس په نیچرل سیټینګ کې دی فیلډ تزي په هغه کمیونټی کې اوسي دا ایتنوګرافیک ریسرچ چې څومره دی هغه زیاتره دا وی چلته کې اوسي الته ټایم تیري او بیا هغه هر سره وړي او ریکارډ کوي او بیا هغه لیکي کوالټیټیو ډیټا زیاتره زموږ سره په تیمز کې یا په ورډز کې دا به مونږه د کوالټیټیو او د کوانټیټیټیو ډیټا ډیفرنس به مونږه په نیکسټ لیکچر کې یا د کوانټیټیټیو ریسرچ او د کوالټیټیو ریسرچ میتھډولوژي ډیفرنس په ځپ نیکسټ لیکچر کې به دا زه ایکسپلین کوم نو په دې به تاسو پوه شئ چې فیلډ ریسرچ مونږه ستوي خو بیا زموږ سره بل دی هیستوریکل کمپیریټیو ریسرچ هیستوریکل کمپیریټیو ریسرچ دا زموږ سره د کوالټیټیو ریسرچ یو ټایپ دی چې بای کی ریسرچر سکي په مختلف ایونټس او په حالاتو باندې چې کوم تاریخي وي د پاسټ نه راوالو د پریزنت او د مختلفو سوسایټیز کې چې تکل غوري
نو تاسو ګورئ کنه مونږه د ایولوشن خبره کوو چې سوسایټیز ایوالو شوي دي او دغه نو دا پاسټ اینڈ پریزنت چې کله مونږه ګورو دا په هیستوریکل کمپیریټیو ریسرچ کې مونږه سټډي کوو. ډیره مننه ستاسو د اورېدو دپاره او د کتو دپاره. امید لرم چې تاسو ته به سا ایډیا شوي چې ریسرچ مونږه څه ته وایو او خاص کره مونږه د دې ټایپ سري او کم سټیپس مونږه پالو کوو په ساينټیفیک ریسرچ کې او خاص کر سوشل ساينس ریسرچ کې. نو کا تاسو داسې څه کوېسچن وي او یا تاسو په کوم ځای کې پوه شوي نه نو تاسو زمانه تپوس کولای شئ، ما ته کمنټ کولای شئ، تاسو خپل کوېسچن ما ته را لېږلی شئ او زه په نیکسټ چې کوم لیکچر وي په هغې کې هغه زه اډرس کولای شم، په هغې باندې زه خبره کولای شم. ډیره مننه.